ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ بصیرت کی د خیبر غزا د دې یو خاص تذکرہ د خیبر غزا تفصیل متوسوره دل ان شاء الله بصیرت کی د پوم کال د هجرت کی د غزا را په خشی او خیبر مدینی ته نږدې علاقه د وسم خلق زیرا زی ګوري دلته به يهود سیدو د يهود اول مدینه کیو مدینی نه چې وشړې شو به لاړو خیبر ته د خیبر نه چې وشړلې شو بیا تر شام طرف ته نو رسول صلی اللہ علیہ وسلم التا قلاگانی وغیر محاصرہ کڑی وی او بیا خیبر فتح شو لگی یہ اوگت تفصیل لے او تفصیل دی امام احمد بن حنبل رحم اللہ دیو حدیث روڑے دیو اوگت حدیث تیچی بریدہ بن الحصیب رضی اللہ عنہ پاکی دا قیسہ بیانی ویچی منگا دا خیبر محاصرہ کڑی ہو خدی خیبر کی ما تا اس دا خبر ذکر کرمو وکی دیشتا اس دا یادی چی دیکی قلاگانی وی و رسول سلم با قلا قلا فتح کولا مخی با تو دی یهود دا طریقہ و دوی زن لمضبوط قلاگانی جوڑی کلی نو دا گینا بے عملیم کولی و چتا با کمزوری شو بایی که بے پناہ مغستا نو اولا نیک قائد چی رسول سلم لے گلو دي قلا دا فتح كولو دا پارا چاقيتا ولكيجي حصن ناعم دا قلا نمو ناعم دا دي قلا دا پارا چا اولاني مشر تاكل شئو چا پلانية تبزي ستاب مشر تياكي بتاثر كسانزي و دا قلا با فتح كولو ناغا ابو بكر صدیق رضي الله وزيك ابو ريدر رضي الله نوي چا من کل دا خيبر محاصركو کنا نو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ تے رسول اللہ علیہ وسلم جنڈا ورکڑا دا دلیل لے پا دی بانی چکر ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ یعنی دا دین دیسی قربانی نشتی چے منگا ہوئی چر ابو بکر صدیق پا دی کے لاس نشتی او تا اس طبعا حدیث یادی رسول اللہ علیہ وسلم یو پیروی خبال جمعات کی وی تاسو کی چانن دا غریب تا پوس کڑے یعنی غریب بانی خوراک کڑے ابو بکر صدیق پاسی دیا رسول اللہ ما پتاسو کی چانن دی بیمار تا پوس کرد ابو بکر صدیق پاسی دیا رسول اللہ ازا پتاسو کی نن سوک دی جنازی سرطلے دی ابو بکر صدیق رضا پاسی دیا رسول اللہ ازا یعنی ہر دی خیر کار کی دی برخ آگستی ناشنا سڑے اللہ پیدا کرد او ذکر رسول اللہ علیہ وسلم یو پیر وی وی دی جنت دی دروازو تذکرے کولا وی روجتیانو تا با دا ریان دروازین آواز کی گی او منزونو والا تا با دا بلی دروازین آواز کی گی او جیہاد والا تا دا بلی او دیسی لگی او ابو بکر صدیق را پاس دو یا رسول اللہ دیسی ممسو کی چیر طولی دروازین تا آواز کی رسول سلم تا آو او ابو بکر تا پا حق کسانو کی یعنی دا پا ہر خیر کی دا لاستی اندل تا اسو گرا پا جیہاد کیو تا مشرتی آوالا شوید نوی ابو بکر صدیق لالو ولم يفتح لہو خدا غا پلاس بانی دا قلا فتح نشو سبال رسول صلی اللہ علیہ وسلم جنڈ عمر رضی اللہ عنہ ورکڑا دا غا پا مشرتی ہے کہ دا غا سر کسان ولی گل او پا قلاگانو کی دا سخت قلاو دا دی فتح کول گرانو نو عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ ورکے سرد یسو ملگرو خدا اللہ دا غا پلاس فتح ورنکڑا او واپس راگی اوی پاک ورز دا خلق دیر ستڑی شیوی عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ تیرے جو کہ چی دوی مورز دا مسلسل زیرہ زی نوی رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیا دا ورز بانی دوی کل چی دا عمر رضی اللہ عنہ واپس را گئی وی زب سباب بل کس لدہ جنڈا ورکو خو سباب چیزے او کس لدہ جنڈا ورکو من دا اگر نخیاد ساتھی يحبه الله ورسوله ويحب الله ورسوله اگر سڑے دا اللہ سر محبت کے دا اللہ دا پیغمبر سر رکھے اور اللہ دا اللہ پیغمبر دا سر محبت کے اور دا اگر پلاس بانے بدا قلا فتح کی گیا دے کئی اس ناشنا خبر دا یعنی دا موہ چیز پا اللہ مہینی امت دا ہوا ہے چیز دا اللہ پیغمبر مہینی تدا وقت پوری مسلمان نیشی کہتے جسو پوری دا اللہ سر محبت نہیں کرے وائے دا چی اللہ بتا سر محبت کے وکنت دا دا کولو خبر دا
نو صحابه کرام دی خبر ډیر په سوچ کې کړو چې یو سړی سبب جنډالي او یقیني هغه سره الله او د الله رسول محبت کوي. نو ټول شپه صحابه کرامو یعنی اکثر صحابه کرامو پکې خوب ومونکو او په انتظار ناست دي او دا به چاله ورکوي او کیدی شي دا پلانې او کیدی شي پلانې. عمر رضی الله عنه وی ما چرته په ژوند کې د مشرتیا ارمان نه دی کړی خو په دغه ورځ مې ارمان کوو چې را جنډه ماله راکړي. سهار شو بس هر یو چې دی سر اوږده ور اوږده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ما ته آواز وکړي. نو دې کې رسول صلی الله علیه وسلم وویوې علي رضی الله عنه کوم ځای کې دی؟ هغه ورته یا رسول الله سترګې خرابې شوې دي او پروت دی چېرته. ګوره چې الله یو کار کوي که نه د الله نه به نه امیده کېږي نه ګوره چېرته. نو راوی غوښتو رسول صلی الله علیه وسلم لاړې مبارکې د هغه په سترګو کې ولګولې او سترګو د مخکې نه د هغه ښه کار شروع کړو او بیا ول جنډه ورکړه او الله د هغه په لاس باندې هغه قلعه فتح کړه. مقصد د خبرې دا دی چې ابوبکر صدیق رضی الله عنه د خیبر په غزا کې ښه په زور او شور سره شرکت کړی دی.